صبح زیبا و قشنگتون بخیر. سپاس از همراهیتون. با آقای صابر مومن، سخنگوی وزارت اطلاعات و فرهنگ، با شما در این بخش هستیم و صحبت می‌داشته باشیم در مورد کارکردهای وزارت اطلاعات و فرهنگ. سلام، صبح بخیر، خوش آمدید. سلام، تشکر. سلام، خوش آمدید آقای مومن. خیلی خوشحالم هستیم شما در کنار خود داریم. بیشتر صحبت در مورد کارکردهای وزارت اطلاعات و فرهنگ بیشتر از شما می‌شنویم. در خدمت، تشکر. سلام، بفرمایید. مننه. د اطلاعات او فرهنګ وزارت په څلورو برخو کې فعالیتونه کوي چې د هنر او فرهنګ برخه ده، د ځوانانو برخه ده، د ګرځندوی او همدارنګه د نشراتو برخه ده. د اطلاعات او فرهنګ وزارت په تیر 1499 کال کې د فرهنګ د تولید او همدارنګه د افغانستان د اصلي فرهنګ د رواجولو په برخه کې بیلابیل برنامه درلودلی او هغه پلی کړی. همدارنګه د خبرونو د نشراتو په برخه کې هم هغه پلانونه چې د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت درلودل په تیر کال کې ترسره کړي او تطبیق کړي دي. د ترڅنګ د ګرځندوی په برخه کې هم ځینې کارونه شوي دي. د ګرځندوی د قانون مسوده او همدارنګه د ګرځندوی ملي بورد هغه جوړ شوی او په تیر کال کې جوړ شو. د ځوانانو لپاره د ځوانانو موین چې په دې برخه کې په تیر کال کې د کال پر نیمایي کې تقریبا وګمال شو، ولې مختلفې برنامې د ځوانانو لپاره هم په مرکز او هم په ولایتونو کې درلودلې. بسیار خوب. آقای مومن، در مورد آثار باستانی و آبدات تاریخی و ای که حفظ آبدات تاریخی و آثار تاریخی و باستانی در افغانستان که چقدر میتونه مهم است بر همه ما معلوم دار هست، تا حالا در این قسمت وزارت اطلاعات و فرهنگ چقدر کار کرد داشته و بیشتر توجه صورت گرفت؟ یکی از مهمترین وظیفه وزارت اطلاعات و فرهنگ حفظ و نگهداری آبدات تاریخی و اماکن تاریخی است. وزارت اطلاعات فرهنگ در سال گذشته، در سال 1399، در این بخش نتایج ملموسی داشت. در ولایت مختلف ما آبدات تاریخی را ترمیم کردیم و همین حال هم آبدات تاریخی در ولایت زیر کار هستند و ترمیم میشه. هدف ما از ترمیم و نگهداری آبدات تاریخی چی است؟ یکی که ما باید بر نسل آینده خود و همچنان به کشورهای منطقه و جهان باید دیره نشان بدهیم که این هویت و تاریخی ماست و این نگهداری میشه. از آبدات تاریخی و از اماکن تاریخی، هویت تاریخی ما میتونیم که از این طریق به مردم و با کشورهای جهان نشان بدهیم. دومی که اماکن تاریخی که بسازی میشه، ای با یک ساحه سیاحتی و توریستی تبدیل میشه. سیاحان خارجی و گرزندویان خارجی که یا گرزندویان داخلی که از ولایت از یک ولایت به دیگه ولایت میره، از او تاریخ از این ولایت و خصوصا کسایی که از بیرون می آید از تاریخ افغانستان باید از این طریق خبر شود. این اهداف است و همچنان آبدات تاریخی می تانه که در بین دو نسل یک ارتباط هم باشد. دیر خم مومن صاحب، در آینده پارش چی پلانونه تاسو لرئ؟ د اطلاعات او فرهنگ وزارت سه کال د فرهنگ د تولید، د فرهنگی اجماع د رامنځته کولو، د افغانستان د ولسونو ترمنځ د فرهنگی همغږۍ او دغه فرهنگی تار د ټینګښت په برخه کې برنامې لري. همدارنګه مونږ په دغه کال کې بیلابیل نړیوال سیمینارونه هم په پام کې نیولی دي چې هغه به هم د اطلاعات او فرهنګ وزارت د لورې ترسره کیږي، او یا خصوصا هغه برنامې او سیمینارونه چې مونږ په اوسني شرایطو کې د افغانستان اوسني وضعیت ته په کتو سره ترسره کوو، چې د ولسونو او د خلکو دپاره دا وښیو چې
من نه یوازې په جنگ او په جګړه کې بلکې د افغانستان حکومت او د افغانستان خلک په د جنگ او د جګړې سره په څنګ کې د غړول برنامه هم لري چې منګه په نږدې وخت کې د انجمن اصلاح افغانه د عدم تشدد بنسټي خودون کې خان عبدالغفار خان پاچا خان سیمینار لرو چې په اوسني وخت کې دغه فکر ته او دغه فلسفې ته ډېر زیات اړتیا ده هم په افغانستان کې او هم په منطقه کې د دې ترڅنګ نور بیره ده یوه بیلګه وه چېرته مې تاسو ته وویله د تاریخي سیمو د سپړنو دپاره پروګرامونه لرو چې موږ د هغې څخه وکولی شو تاریخي آثار لاسته راوړو او هغه آثار په ملي موزیم کې او د افغانستان په نورو موزیمونو کې په ولایتونو کې چې هغه به ولایتونو کې به موزیمونه جوړیږي او په هغې کې به نندارې ته ایښودل کیږي د ولایتي موزیمونو دپاره هم برنامه لرو په لومړی قدم کې په څو ولایتونو کې موزیمونه چې په ځینو ولایتونو کې ورته ودانۍ لرو په هغې کې به موزیمونه جوړیږي یعنی هغه آثار به دغه اړوند ولایت په هغې کې نندارې ته ایښودل کیږي د ځوانانو په برخه کې د دوی د تعلیمي کچې د لوړولو همدارنګه ځوانانو ته د کارونو د پیدا کولو او د تعلیم او د کار ترڅنګ د حرفوي زده کړو ځینې اسانتیاوې به برابرېږي لکه په تېر کال کې چې شوې وې د ګرځندوی او د بهرنیو سیلانیانو او د کورنۍ ګرځندوی په برخه کې اطلاعات او فرهنګ وزارت په لومړی پړاو کې ځینې تخنینی سندونو ته اړتیا لري چې موږ وکولی شو دغه تخنینی سندونه د تخنینی پړاوونو له بشپړولو وروسته نافذ کړو او دغه سندونو په واسطه باندې موږ د کورنۍ او بهرنۍ ګرځندوی دواړه تقویه کړو بسیار خوب آقای مومند حفظ عبادات تاریخی و آثار باستانی وظیفه هر مسئولیت هر شهروند افغانستان هست و به خاطر اینکه ما بتانیم فرهنگ زیبا و اصیل ما را به جهانیان معرفی کنیم باید خوب است که نگهداری خوب داشته باشیم حفظ بکنیم عبادات تاریخی ما را چقدر همکاری مردم با وزارت اطلاعات و فرهنگ مهم هست و تا حالا همکاری های بیشتر داشتن؟ ډیره مهمه ده د خلکو همکاري په دې برخه کې ډیره زیاته ضرور ده ځکه چې د اطلاعات او فرهنګ وزارت کوم اجرایی ځواک نه لري موږ د درې کال وړاندې د کلو پراختیا وزارت سره یو او د نورو هغو اداراتو سره چې هغوی مستقیم له ولسونو سره کار کوي او هغه کلیوالي شوراګانې لري هغې کې او د انکشاف اتحاد یا د کلو پراختیا وزارت دی چې موږ یو تړون ورسره لاسلیک کړی چې د هغه شوراګانې چې په ولسوالیو کې دي او په قریو کې دي په کلیو کې دي هغې به د تاریخي سیمو او تاریخي ابداتو څخه ساتنه کوي دغه دوه ورځې وړاندې منګه د خواجه صفا د عابدی د لپاره اقدام وکړ چې هغه ورغول شي هلته چې منګه ولاړلو نو واقعیا ولسونو ډیر زیاته همکاري او د همکارۍ ډاډ راک او خپل د هغه د عابدات سره هغه مینه چې دوی درلودله او د تاریخي هویت په توګه باندې چې دوی تریاګاهی درلودل خپل د همکارۍ ډاډ راکړ او رښتیا هم موږ چې ولیدل هغه سیمه ډېر لوړه سیمه ده د ځمکې د سطحې څخه په غر کې ده خو ولې ولسونو دا ساتلې ده نو دا یو بیلګه وه یا مثلا د جام څلی چې تیر کال سیلابونه او بارانونو په وجه باندې هغه اوبه چې د دې شاوخوا ته راغللې ولسونو له موږ سره همکاري وکړه ولسونه راووتل او د دغو اوبو مخ یې ونیوله او د دغه عابدي په ساتنه کې هغه خپل رغنده ونډه ترسره کړه د ولسونو او د خلکو همکاري ډیره زیاته ضرور ده ډیره زیاته اړینه ده چې د عابداتو او د تاریخي سیمو په ساتنه کې د حکومت سره وکړي ډیر ښه مومند صاحب د جشنواري په اړه به تاسو نه واورو او د سینما په اړه د فرهنګ د تولید په برخه کې
مهمه او غوخنه برخه چې دا هغه د فلم او همدارنګ سینما ده. منګه غواړو چې د افغانستان ولس، د افغانستان خلکو ته او همدارنګ نړیوالو ته د افغانستان فرهنګ وخیونو مهمه برخه ده. د هغه تبلیغاتي برخه کې او یا د هغوی ته د خودل په برخه کې سینما ده. خوشبختانه په دې وروستیو کې د افغان فلم په دې باندې توانېدلی دی چې خپل تولید ولري. څو جشنواری چې د افغان فلم ریاست په نوښت باندې ترسره شوې، د لاجورد جشنواره وه، همدارنګه د سرباز جشنواره وه، د سرتیری د ورځې په مناسبت باندې همدارنګه په دې اونۍ کې هم یو د څو فلمونو جشنواره لرو چې هغه به هم فلمونه به نندارې ته وړاندې کیږي او هغه د افغاني هنرمندانو له لورې نه تولید شوي دي. افغان فلم ریاست په دې وروستیو کې ملموسې لاسته راوړنې د فلمونو د تولید او همدارنګه د افغانستان د فرهنګ د انعکاس په برخه کې لري. بسیار خوب. و همچنان از برگزاری نمایشگاه هایی که تا حالا برگزار شده، لاجورد و همچنان جشنواره با مزرد لاجورد و همچنان جشنواره سرباز، چقدر مؤثر هست برگزاری همچنان جشنواره هایی که ما داشته باشیم در افغانستان؟ بیشتر میشنم شما. ما بیشتر گفتم یادآور شدم که در بخش فرهنگ و همچنان در تنویر اذهان عامه فیلم بسیار نقش خوبی داره و به همین خاطر ای جشنواره ها برگزار شده. ای جشنواره تنها افتتاحشان نبوده، ای در طول یک هفته در نقاط مختلف کابل فیلم هایی که در ای جشنواره بود به نمایش گذاشته شده بود. دیر خب مومن صاحب، یو آخری پختنه با تاسو نه لرو، ځکه دیر مودلان دیر شوی، یو پورته کېږي نور باندې انتقاد کوي، یو بل باندې انتقاد کوي، داسې همره کولی شي چې مشکلات مخته راوړي. او بې د هغې نه ټول وایي چې باید اطلاعات فرهنګ لږ زره توجه ولري په دغه عرصه کې، چې کله جواز ورکوي نو باید لږ زره مرور هم کړي او وګوري چې څنګه دا یو ټیم چې کله فعالیت کوي. دا یوه نوې برخه ده د په افغانستان کې خصوصا، نو په ډیرو کار ته ورسره اړتیا ده. د نیوکو انتقادونو برخه دا ده چې دلته د ماډلنګ په برخه کې نه، په بیلابیلو برخو کې یو څوک په بل باندې انتقاد کوي او دا مسایل شته دي. خو ولې د دوی انتقادونه که د کار د جوړښت دپاره او یا د کار د بهبود دپاره، دا ښه خبره ده سالمې نیوکې دي که څوک، ولې په هغه کچه باندې چې بیا د تخریب او دې ساحې ته رسېږي، بیا د اطلاعات فرهنګ وزارت دلته شته دی، بیا دوی نه پرېږدي. هغه د کله چې تاسو جواز ورکوئ نو معلومات هم ډېر وي، نو بالکل موږ یو د جواز د ورکولو په برخه کې یو اساسنامه د دوی سره په کار کوو چې دغه اساسنامه کې ټول هغه اصول او شرایط چې په کار وي هغه پکې ځای په ځای شوي وي، او دوی که چېرته دغه اصولونه سرغړونه کوي، بیا د اطلاعات فرهنګ وزارت شته دی چې دوی هغه مخه ونیسي. ډېر ښه، مننه تاسو نه، سلامت باشه. اوس هم یو دمه لرو، بیا هم موږ سره اوسئ او یوازې پرې نږدئ.